زمونګه د سوابي سره تعلق لري اورنګزیب لاله راوړې دی ډیرو مننه کوم او بیا په تیره تیره باندې د خپل ګران مشر د پزې سوخان عابد صاحب ډیرو مننه کوم چې هغه مونږ دومره خوندور پروګرام لرا وستو یقینا داسې محفلونه ډیر کم خلک را جوړي داسې ژوندي خلک ډیر کم پیدا کیږي چې هغه یاران دوستان راغونډ کړي او د موسیقۍ پروګرام وکړي ډیر زیات خوشاله یم په لاره لاره راته نوشیروان خوب من څه وي چې نزار لاله هم راغلی دی په وطن دی خو چې کله د حجرې په دروازه را دننه کیږو نو مخامخ راته خالد اثر صاحب هم ښکاري او ډیر خوشحاله شوم چې دا سړی خو هم کلي ته راغلی دی یقینا ډیره خوندوره شپه ده د دې نه په شریکه باندې خوندونه اخلو د څو خبرو دپاره خپل ګران مشر نزار یوسفزی صاحب له بلنه ورکوم چې راشي هغه یو څو خبرې هم وکړي او دا کوم ملګري چې راغلي دي دوی ته هرکلی وکړي نزار یوسفزی صاحب همزه وروڼو باشعور او نرانو پښتنو ستړي مشئ په خیر علی زه تاسو ته د خپل طرفه او د دې نننی پروګرام د دې نننی غونډې د نننی غونډې کوربه چې زمونږ ورور زمونږ یار زمونږ ملګری په پښتو او پښتونولۍ مین اورنګزیب یوسفزی د خپل طرفه او ستاسو ټولو طرفه مننه کوم چې دا د پښتو په سازونو باندې سور شوی یو ماښام یې دلته کې را جوړ کړ او د پښتو ژبې د دې دور د یو ډېر لوی هنرمند ښاغلي فضل وهاب درد صاحب دلته کې د پلي سبحان عابد صاحب په همکارۍ باندې راوستید او زمونږ د ژوند دا یو شپه یو یادګاري شپه جوړه کړه ښاغلی اورنګزیب یوسفزی تاسو پیژنئ که په دوبۍ کې هم که دلته دې هم ټول عمر یې د پښتو ژبې د پښتو ادب د پښتو شاعرانو د پښتو ادیبانو د پښتو هنرمندانو خدمتونه کړي دي او دغسې رنګین ماښامونه یې را جوړ کړي دي زه ډیره مننه کوم بیا د خپل ورور او د خپل یار په سبحان عابد صاحب ډیره مننه کوم چې په فضل وهاب درد صاحب سره یې رابطه ونیسله او دا ټول هنرمندان یې دلته کې راوستېدل خالد اسرت صاحب دې کور ودانې تاسو ټولو ته هم ډیر په مینه او ډیر په احترام په خیرالۍ یقینا چې د نننی ماښام نه او د نننی پروګرام نه تاسو ډیر خوند واخلئ فضل وهاب درد صاحب د دې دور د پښتو موسیقۍ یو داسې نامه ده چې څوک هم په پښتو او پښتونولۍ مینی څوک د پښتو په علم او هنر باندې مین وي هغه سره د هغه د پیژندلو هېڅ ضرورت نشته نو د یقینا شعرونه وایو زمونږ ډیر ګران کشر او ډیر ښه قربا د دې پروګرام نو هغه به زه مایک ورکړم ډېر وخت ستاسو نه اخلم ځکه چې مونږ ټول دې موسیقۍ ته چې کوم دی نو په انتظار هر ټکی د یار په شان دی خپل دی خط یې په پښتو کې را لېګلې دی هر ټکی د یار په شان دی خپل دی خط یې په پښتو کې را لېګلې دی وایم چې په خوب کې میونه لیدې وایم چې په خوب کې میونه لیدې زړه مې در نه داسې ټکی دلې دی اخو ستا تصویر غمو ته نه ګوري اخو ستا تصویر غمو ته نه ګوري تا چې کومه بیت په اور نیولې دی دغه دا بیت سیم شیرونه د دې پروګرام پرانیسته کوو او د درس سیم نه بخوندوري غزلې هم اورو وخت په وخت باندې به د غزل نه مخکې مونږ هم کوشش کوو چې ستاسو په معیار پورې وخیږو او څه شعرونه چې رایادېږي هغه به ستاسو ته در رسول غواړو او خوند به ترې اخلو خالد اثر صاحب هم ناست دي د دوی دوران خبرې کول ډېر زیات ګران کار دی چې هغه خو نزار لاله دغه خبره وکړلې چې څنګه چې د درس صاحب ستاینه وکړله یقینا چې پښتو او پښتونولي پیژنې درس صاحب پیژنې او خالد اثر صاحب هم دی پښتونولس له ډېرې خوږې خوږې نغمې لیکلې دي سندرې لیکلې دي په بهر هیواد کې ډېر ژوند تیر کړی دی او دلته چې د دوی کومې هلې ځلې دي مونږ یې د فیسبوک په لارې نه مونږ یې ډېره ستاینه کوو چې الله دې زموږ داسې مشران ژوندي لري چې د هغوی